हाँ लखा दसूदा लाजे दे आवारे खड़े कना आओ जी जाबर खान आवारे खड़े असदा जेलक सरीसा किताबों का डेरा खदा लाला लखे शंग रुजिये ताज़ा मंदा कर सी चलो को दुश्मन दे तूर तंबो तो औरा सब कना ताकार शोए दे जी तो दावाला दखपल बकाये सावो बिस्मिल्लाह खबर बदनसीब मामाजी मतलब
सोच पियो का गुरे सोच में भी खड़े दे वाले तपकी सवेसो न जी मुंग में पकी सुवायु समुंग में किसे कार दे सियो खबर आ कुम नन खुडेर अख को लख कारे जा हला अगर मामा जी या लेकर माजू की दड़ शिवे दा मामा जी दे कोसायरा दा दा मुंतम पता दा कोसायरा डेरा कुली जी ने और डेरा खच ने कल ना कल खुदा मंगम लग सिफत का वकल जालिमा वला ला दा खबर न दा माशाल्लाह तू खुडेर खुली और दा गुलाब गुली नया دا خیو خبر دا چه سیره زمون کور تراشی کنه دیگه با بی زمون دا کور روحانی شد اختیابه لالا کنه خوری؟ تنن دیا ولی خپایی؟ لالا خپا خو نیمه تو زمان بچیا تو زمان لوری خوزو ستا پلاری ستا بغم پویگم بچے زخو پاک عورز پسی جاڑم پا کم عورز چیتا مارے تیمور پا ڈولے کی کینہ ولی ما خو پاک عزل سی زلو بچیا زکا جاگئی و یتیم و یسی را لگا دا جی وس اسی مو بدا سر تیری اللہ دی ہوتا ہدایتو السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم لالا رازے رازے کینہ خیر راغلی سرے مشیر سرے کینہ بچے وایا کنا نامی دلتا خوشحالے ہو کنا خوشحالہ پس سنگا نیم لالا دا خو سماغ پل کور دے خوشحالہ خوئے خوخدیر تا مخ کے خیر کی مطلب دے سدے مطلب میں اسم ندے زم چر تا کار لاروانے پا ما بنا وقت شی تو سوہیل لورشا بس کل نرازی لالا بشی بچے لالا بشی ایلا خوص را غلی دا کوئی خبر یاد ساتا دیکھ پل بچو بانے نظر واچو اوے دے جابر خان سر ڈیر ناستا پاستا مکوا خسڑے نہ دے کاکا جی جسے چرتم ناستا پاستا کوم اگے سر تاس سکار نشتا تاس خپل کار کوے مزب خپل کار کو اللہ پامان لالا خبر پورا کنا کی خوست کنا خیمہ بچیا سارے ماما جی میرا خیال ساتا خا خیال بھی ولی نہیں ساتم لالا زد سے لکاو پہو ماما جی اللہ بخیر کی تیز غم مکوا ہم یوں کنا سارا بچے داسرا دخکاری چی حمزہ بے مزمان شو او کنو را جی ما دم دا سکر یار کام دا ظاہرہ کو زمانگم دے رہا دا سنگا دا جی او کنو نے سارا بچے ظاہرہ دے رہا خجی نے دا دے رہا کابل جی نے دا او بیان دا ماما لور دا او دا جی دا خدا خو یارے گم پرے حسن چی دیوا دو کی او دا خز غلامی شروع کی او منگیر کی لالا داسی وی چرم نکی گی او بیا استاسو نہ بغیر زما دی دنیا کے نور سوگ دی زل بیور با مڑا دا بیا سلام بوس وقت خی کسنگا دا جی دا خدا دو بادنا مخی ارزوان داسی وی او بیا داسی گئی نا او خیر زبا دا سرور کاکا سرا رشتی خبری اوچی زم بارک دیشا اس دی ورتا اللہ ٹھیک کا تیرا دادا Thank you.
ولی کاکا خیر خودی بیمار بیماری کسنگا آو بچیا بیماری اما از وی میں کور نشتے دیتے میں ہوئے تم ہسپتال تو رسوا زیم کنا زبر بوزم راشد لاس پم واچو دیرا زستا پر رگ رگ پوئیگم چی دستا مطلب سدے دادا منو سوچ با کلم بدل لیشی دینا خدا دا چی زدر نا پاسمو دی پلے کمرے دا لار شا تیمورہ اللہ دے پوئی کنو زب سوویم ہاں اگر تا تا دیر پا غور کتل سو چلو شماڑے کولی مختا خو ہر سڑے پا غور گوری نا نو والی برا تا گوری زرہو میں وے چلو ستر گیمی تنیستے وی او ہو دمرا غوصا زما خیال لیگا نا کہ تے خوخا شوی آسے خوخا شویو نو اے دارا تو وایا چه زی خوخ شد نو تبا ور تا گوری نو سبا کن حسی نا چه خبری گا مو تی پا ڈولی کی اوڑی نو اے که پتا که پختو نشتا کنا نو پا ما کشتی پا آغا زی با میزان نشتی خا نو دمرا مینا او دمرا پختو نو نو سا سخیان نی سا جور زما پا مینا شد بی شد دستا پارام لیوانے پارام تو خود زما مینه زما جوان دی حسی بدرانه بل چو گوڑی لار دی سنگه دی خو خوده کنه دا تا پوسونا تا تور سرونا سوک پا لارو کسو که نکی خو سکیه گی ولی کور تا بدر شو سما کور تا ترا تک ای ضرورت نشتی یو خبر ار تو کم ستا دی خول مخصرا و سخ نخی دی فضول خبرو تا دی ای ساجت نشتی زن نپویگم چه خیل تمان غوڑی سو مینه در نخواهدم واده در سر کول خواهدم تم رسپه که خبری تا سر خن خواهی یو خزه دشتی او بیام دا فضول خبری که ولی چه یو خزه مشتا او دا دویم خزه کول گناه دا سر گناه دا که ثواب دی اول آغی خزه لطلاق ورکا بیا ما سره د واده خبرې کوم
ستادا غرور میں پمینہ کے بدل نو کو نمب میں تیمورے نی تیمورے گوروبا نصیب گل ماما تویا کی زمون گجری تراشی دیر خدا خان لالا زجو زوالا کا بیز خان اوش تو خوش آلے کنے تیموریا نصیب گل کا کا تا ته په پدادا چې تیموري نه مورشتا او نه پلا زستا سره خبر کول غواړم کته خپه کیږي نه مستانا ته تیمور د پاره ستاده لوريشته وړو زدا خپل خور رشتا دې لو پر نه نشم ورکولې کاکا دا زوی دی پوکا چی دیر نیر نیر نکی گی اسی را باندی کوت رکو ما خان خیر دے الگ دے زبای پوکم غلی چا لگا زخو لا یم گنا دی زوی دی رحمو کا او دی رشتی تا گاڑا کی دا خان زبای پوکم منگل لگل سوچ مقرا گئی پاسا رکا پہر جگہ نیر نیر نکی گی دا
उधरे गए। दा फैसला बहुस जाबेर खान पउजरा की। खान तो जमा जरूर बेइज्जती करे दा और जमंगा जमंग इज्जत के ढेर स्पर्श कर दी बाल चा बेइज्जती करी दा असे धरो मोया बाहु पर जायज रिश्ता होती दा ना नो दाला का मिन साबते चि दे उस समंग रिश्ता पर जोर वाड़ी हासी चे मोवा पर जाय के न वाड़ी पर जोर दे न वाड़ी द दलूर बा सिर्फ जमा जरूर नावे जोड़ी बस यो एसो द जरूरत इष्टा खुदा प्यारे नास्ते पखपल दी हुई चीज नु चालो और कई वाया मशरा दलूर रिश्ते चालो और के जबद अखपल लूर रिश्ता दा सफर ईशान कुसो को माशूम दे लार सरा दो दो के दो आदत ही दे को खैर दे रोरो पखपल पोशी चाचू हां सुना दरा लो پورے وتا پپل نے وسے کچھ جاڑے بچے مستا دا حال نشو لیتے زمنگ سڑم تا سر جڑی خورے اپ کو زمنگ دا ٹول لو جوان تبا اللہ دی اپ سر اور سو نہ لا لا خیرے ور پس مکاوا یہ واجب دا ابو گنانی ددی بہم سے گنانی اس ہوے ول طلاق نہ ور کڑی बन का दा बकवास के धागे पजल से तेरी गदा तच बकवास के जमा बकवास को बवन की खुद दिकली दखल को दाजे पे बस सिंगा बन दे बचिया कोनी दा से खबर दे दस्ता खोर दा बको बकवास जमरा कशा जमा पल खमुनम लगु चकान पकिला रा और तफपन से गरीब ऐ सुमरा दर पदर दे कमा के मुसाफर रे कमा बस बस अल्लाह खैर बचे पतिशु ताने बगैर दादरे में जमुन का संग थे रे संग थे रे लाला समाज रत सकुन निष्ठा न पोईगम चीज सो कम सो कम हरेशा ततवे हरेशा स्थावर तक के दसवाना ने उसने खुद खत्म कर शादी खुद तुम रे बोल दे तामा का पता नहीं वाला नाची तामे के लिए जवाब होगा जवाब तो तैयार है مال بدت تیمور آغا خزہ کوئی چی کم الاغ طلاق پر کھڑے خدا تا پوس پا مانے یوم نہ کوئی چی دا والد تا سنکے سنکے
ستادی غم ته چې ګورم نو داسې را تخکاری چې زما د مرګ ورځې په لنډو شوې دي. زه ستا غم نشم برداشت کولی بچیا، نشم برداشت کولی. زه دې غم وړی بچیا چې زما د مرګ نه وروستو به ستا په دې کور کې څه حالات وي. زه ستا بې عزتي نشم برداشت کولی بچیا، نشم برداشت کولی. تاسو خبرې مه کوه بابا، خدای دې تاله لوی ژوند درکړي. او خدای مه کوه، که په تاسو چلو شو نو زه به چېرته ځم بابا، چېرته به ځم؟ ستا همدا غم ما شپه ورځ جوړوي که نه بچې، همدا غمونه ما خوب ته نه پرېږدي. ته مه خفه کېږه بابا، زه به دارالامان ته لاړه شم، تا باقي ژوند به هلته تېر کړم بابا. نه نه بچې، تاسې خبرې مه کوه. بس یو سوال درته کوم، چې زما سره بله لاره نشته. څه مطلب بابا؟ زه پوه نه شوم. بچې، تا له یو ډېره ښه رشته راغلې ده، او هغوی دې ډېر په عزت باندې غواړي. غریب سمرا در پدر دیکھما، زوان زوان کے مسافر دیکھما، عمر نخ پلوم فردی پاتی شو، زما وړ وړ بچی پاتې شو. Shoo!
بات از طلاق رکھو میں طلاق رکھو पल को शुरान को उसी समूह को पसंद आ सकते था زما بار کے سیلم نے چیزو سو کے نبیا ورا زما نوم نثار خان دے او زما زما خذ پنز کال مخ کے وفات شوی دے کرے چ زما کور والا وفات شوا ندا ما بخیر ادا کڑو چیزو بد میں وعدہ نہ کو اس بت دا سوچم کے چ ما بلوا دولیو کو ما دا وعدہ ستا دڑمبی خاون تیمور پا وجو زکا چی آغا دا کستا زما دا اولاد پشان تیرورنا دا آغا میل جدا کرا او آغا پس رو ستر کو جڑو دا آغا ورزنا ما دا اراده کرا چی دا آغا اولاد بم زپس رو ستر کو جڑو سکه چه اغتا دا پتاو لگی چه کم انسان دا بل اولاد پا سروستر گو جڑی او چه کل دا اغا اولاد پا سروستر گو جڑی نا ال اغتا پتاو لگی چه دا اغا پا زر ستی نگی پا ظاهر خو زما استا وعدو شو خو زما استا پا منس که بدا خز و دا خاون ایس رشته نگی اوز بنا تخپل زوی را ملاوی دو رزی نبستا زوی دل تا رزی پوشوی یا اللہ ما سو گناہ کرے دا تالا کم خبر سزا دا بابا تم خبر کہے گا دا ودا کوئی نصیب ہو ہر زے کی چاہیے اللہ دے خوشحال لگے تو پریشان ابا دے ماں چھے زبا دا غزوی لسا جواب رکھو سنگے بچے
چیز خپل کور ته کنه بچی تا ته ما ویلو کنه چې دا خزه خپل کور نه وی ولې موري نیکه بابا هم نه کور راښونی دي اغم تا کور راښونلم موري تا خو ما ته ویلو کنه د مور د کولان دي جنت وي کوم دي زما غ جنت مال زما جنت راکم زیا ما خو تا ته ویلو چې د مور د کولان دي جنت وي خو ما تا ته دام ویلو چې مور په خپل په دوزخ کې وخت تیرې زتاله ستا جنت نشم در کولې نشم در کولې تا مورې تمال زما جنت نشه را کولې او بیا خپل من درځي ته واغلا مورې من درځي ته راځي ما سره سهیل څه شو نه دې مور په کور کې دی نه په مدرسې کې دی او نه ماته چرته په دې کلی کې ښکاري خدای خبر چې دی چرته لاړو لالا زه خو پسې هم ډېر وګرځېدم هر ځای کې مو لټو خو خدای خبر چې چرته کې لاړو څه خیر دی داسې کار وکړه چې
چې تیم چرته په دې کلی کې ولټوه وزیم ګورم کې دې شي ما ته وکړي بابا نن مې سویل په ښار کې بخیر ټول ولولو ویلا لګه ته څه کې زه خو دې په شرمونو شرمولم ته خیر غواړې उसका जो डेर वन वन वाली
दादी दादी रोजा का नजो गए माँ दादी पानी
نو دکولی تام رات اور گلانو کو کو تا جان سرو دکول مور تم نے چا سرو دشو تو گڑے جوازی مور ہے سما پسر Thank you.